Hello viewers, Assalamu alaikum. نن تاسو ته مونږ د یو ډیزرټ ریسیپي راوړې ده او د دې ډیزرټ نوم دی سوجي حلوا مختلف قسمونه ولوي او د سوجي حلوا کې هم ډیره ویرایټي وي. نن چې تاسو ته کوم قسم حلوا مونږ راوړې ده د ډیره اسانۍ سره او ډیر لږ ټایم کې تیاریږي او ډیر لږ انګریډینټس کې جوړیږي. نو زه تاسو ته انګریډینټس هم چې کوم به مونږ د حلوا کې استعمالو یو نیم لیټر اوبه او د نیم بال سوجي کوکونټ لږ ریزنز او که تاسو سره پستا بادام دا وي دا هم استعمال کړئ. نیم بال چینی د سوجي او چینی مقدار به برابر راخلی. یو څو دانې الایچي او زیړ رنګ او لږ شان تیل به دې کې استعمالیږي. نو تاسو ته مو وښیو چې یو پین کې اوبه واچوئ. په دې اوبو کې به اوس موږ دا چینی ایډ کړو. او زیړ رنګ د خوراک والا رنګ بل نه. یو نیم لیټر اوبه دې کې موږ واچولې وې، نیم لیټر پکې نور واچوو. او بیا چمچ پکې ووهئ. او دا به دومره پخوئ چې دا چینی پکې حل شي او یو سیرپ شانته تیار شي. چینی ټوله حل شو. نو سوس یې پرېږدئ لږ چې دا بویل شي. زمونږ سیرپ تیار دی. دا به اوس بل سټو باندې کېږدو. دا به ورو ورو پخېږي. او دلته پین راولئ. پین کې لږ شان اویل واچوئ، تقریبا 3 ټیبل سپون. او په دې کې د سوجي چې کوم موږ راخیستې وه واچوئ. دا سوجي به اوس موږ په دې اویل کې پخو. او چې کله یو ښه بوی تاسو ته راتلل شروع شي او سوجي لږ کلر بدل شي نو بیا به پکې هغه شوګر سیرپ واچو. الایچي پکې واچو. سوجي خپل کلر بدل کړو، تاسو ته ښکاري ګولډن براون شو. او دې کې به اوس موږ دا مویزان واچو. او اوس دا سیرپ چې کوم موږ تیار کړی دا پکې واچو. اوس دې کې سپیچولا چلوئ. او ویورز تاسو فوډ کلر په بجای زعفران هم استعمالولی شئ او کوکینګ آیل په بجای غوړي هم استعمالولی شئ. دا ستاسو خپله خوښه ده. او دې کې به دا به موږ دومره ټایم پورې پخو چې کله د دې کنسسټنسي لږه ټینګه شي او داسې لږ کسټرډ په شان ښکاري. دا اوس ګورئ سوجي بېله ده او اوبه بېلې دي.
نو دا به لږ ټایم اخلي دې کې موږ داسې خپله سپیچوله دغه کوو زموږ حلوا کنسسټنسي اوس بدله شوه تاسو ته ښکاري تقریبا د کسټرډ په شان جوړه شوه اوس او دا حلوا تاسو خپل ماشومانو دپاره هم جوړولی شئ بیبیز دپاره چې کوم شپږو میاشتو نه د چا عمر بره وي نو دا یو ډېر ښه فوډ دی هغوی دپاره ډېر هیلدي سوجي تاسو ګولډن کې او یو کنټینر کې کېږدئ او چې کله تاسو دې نه دا حلوا جوړوئ نو بیا یې جوړولی شئ دې حلوا کې موږ صرف 3 ټیبل سپون کوکنګ اویل یوز کړي دي دا ډېره هیلدي ده په دې وجه هم چې دې کې فیټس کنټینټ ډېر کم دی زموږ حلوا تیاره ده او دا به دې نه زیاته نه سخته وي ځکه چې بیا به چې دا یخه شي نو بیا به دا زیات سخت شی ته جوړ شي نو موږ اوس دا ډش آوټ کړو کوم ډرای فروټس تاسو خوښ وي هغه په دې باندې واچوئ موږ کوکونټ او ریزنس دې کې یوز کړي دي ډیسیکیټډ کوکونټ هم تاسو یوز کولی شئ کلرز تاسو خپل مرضي ده که دې نه لایټ جوړوئ او که بلکل هم کلر نه یوز کوئ بیا هم د دې خپل نیچرل ډېر ښکلی کلر وي او پینک کلر هم تاسو یوز کولی شئ نو ویورز زموږ مزداره حلوا تیاره ده دا حلوا تاسو پراټې سره پوري سره او همداسې خوړلی شئ که تاسو ته زموږ دا ویډیو ښه لګېدلې وي نو دې ویډیو ته لایک ورکړئ او که زموږ چینل اوسه پورې تاسو نه وي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ او زموږ ویډیو خپل فرینډز سره شیر کړئ او خپل فیډبیک موږ ته په کمنټ سیکشن کې راکړئ او زموږ دا ریسیپي خامخا ټرای کړئ نو ستاسو ډېره مننه زموږ دې ویډیو کتل